سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ خپل وطن ګل وطن چینل ته ښه راغلاست مینهوالو په دې امید چې تاسو به راته روغ او جوړ وئ او د صحت کلوي کې بنغښتي وئ زه بیح الله ایمان یم چې ستاسو په چپړ کې له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم مینهوالو په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د پیپال د جوړولو طریقه ښایم چې څنګه کولی شو چې په افغانستان پاکستان کې پیپال اکاونټ جوړ کړو ډېری مینهواله په دې توانېدلي دي چې پیپال اکاونټ جوړ کړي خو بعضې کسان بیا په دې نه پوهېږي چې په افغانستان کې څنګه پیپال اکاونټ جوړیږي یعنې په نورو هیوادو کې مشخصو هیوادو کې پیپال اکاونټ په اسانۍ سره جوړیږي خو په افغانستان کې څه نه څه مشکلات شته د پیپال اکاونټ جوړولو لپاره نو په دې ویډیو کې تاسو ته د پیپال د جوړولو مکمله طریقه ښایم او که بیا هم کومه ستونزه وه انشاءالله بیا به سره خبرېږو او تاسو ته به په دې اړه زه نورې ویډیوګانې هم جوړوم نو مینهوالو تاسو ته ټوله طریقه په دې ویډیو کې ښایم خو له لنډې وقفې وروسته بیا هم ښه راغلاست مینهوالو د پیپال د جوړولو لپاره تاسو مینهوالو لومړی یو بروزر ته ولاړ شئ زه انټرنیټ بروزر ته ځم دلته به په سرچ کې ورته ولیکئ www.google.com دا چې کله تاسو ورته ولیکل سرچ به یې کوئ تاسو ته به ګوګل اکاونټ راوړي او دلته به تاسو ورته ولیکئ کریټ پیپال دا به مینهوالو تاسو سرچ کړئ کله مو چې سرچ کړ په لومړي سر کې ګورئ ماته راغلی کریټ ا پیپال اکاونټ ساین اپ فار فری پیپال نو مینهوالو دې باندې به تاسو کلیک وکړئ تر څو دا صفحه موږ ته خلاصه شي دا د مینهوالو صفحه خلاصه شوه دلته موږ ته دوې درې آپشنې راکوي لومړی لوګ ان آپشن ده او دوهمه آپشن چې ده ساین اپ فار پیپال اکاونټ او دوهم د بیا ساین اپ فار ا بزنس اکاونټ ده یو پرسنل اکاونټ او بل د بزنس اکاونټ نو مینهوالو تاسو به دلته ساین اپ فار ا پرسنل اکاونټ دې باندې به مینهوالو تاسو کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړ مینهوالو په لومړي سر کې تاسو ته وایي چې تاسو خپل هیواد انتخاب کړئ چې تاسو د کوم هیواد څخه یئ نو مینهوالو دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو چې هر هیواد انتخابوئ نو هغه هیواد به انتخاب کړئ په دې کې مینهوالو ستونزه دا وه پیپال اکاونټ جوړولو کې چې دلته په دې صفحه کې تاسو ته کوم هیوادونه دلته درکړل شوي دا هیوادونه پکې دي خو افغانستان او پاکستان په دې کې موجود نه دی نو مینهوالو که چیرې تاسو کوم اکاونټ جوړوئ نو تاسو به په هغه هیواد باندې کلیک کوئ چې دغه هیواد سره زه کنیکشن لرم یا دغه هیواد کې زه اوسیږم نو فرض که ما کاناډا انتخاب کړه همدغه کاناډا صحیح ده دلته به مینهوالو تاسو خپل نوم ورکړئ هغه که هر نوم وي زه جی اس ام 940 جی اس ام نوم مې ورکړل جی اس ام او لاندې هم ورکوم جی اس ام میډل نیم او ستاسو تخلص به ورکړئ دلته هم جی اس ام ورکوم او دلته تاسو نه ایمیل ادرس غواړي جی اس ام 940 جی اس ام @gmail.com دا ایمیل مې ورکړ او دلته به تاسو مینهوالو پاسورډ داخل کړئ زه دلته یو پاسورډ داخلوم دلته ماته اعلان راغی دغه اعلان د زه کورکټ کړم تاسو ته به انشاءالله اعلان نه راځي مینهوالو د کله چې یو موبایل من کې وایرس ووهي نو اعلان ورکوي نو تاسو ته به بلکل نه درځي دلته به مینهوالو تاسو پاسورډ داخل کړئ داسې یو پاسورډ به ورته ورکئ تر څو هغه مضبوط پاسورډ وي کله چې پاسورډ مو سنګل وي او بیکاره پاسورډ وي نو پیپال اکاونټ بیکاره پاسورډ نه اخلي تاسو کوشش وکئ چې په دې کې غټ حروف استعمال کړئ نو دا د ما پاسورډ داخل کړ نو دلته به مینهوالو تاسو نیکسټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به مینهوالو داسې صفحه راوړي دلته به تاسو ادرس ورکئ فرض که زه ورکوم لاین ټي دلته به هم یو ادرس ورکئ هغه که هر ادرس وي او دلته به تاسو د همغه هیواد پوسټل کوډ ورکئ د کوم هیواد چې تاسو انتخاب کړی وي
نو همغه پوسټل کوډ به تاسو ورکئ او دلته به تاسو همغه ښار ورکړئ یا ښارګوټی ورکړئ، کوم ښارګوټی چې تاسو په انټرنیټ کې سرچ کړی وي. کله چې تاسو ته پته نه لګېږي چې د کاناډا هیواد پوسټل کوډ څو دی، نو تاسو به په انټرنیټ کې ورته ولیکئ کاناډا پوسټل کوډ، نو تاسو ته به د هغه ټول ولایتونو نومونه راواوړي او د هغې سره به یې پوسټل کوډ هم لیکلی وي. نو دلته به د همغه ولایت نوم ورکړئ او دلته به تاسو پوسټل کوډ ورکړئ. نو دلته پریوینس ولایت غواړي، همغه به تاسو انتخاب کړئ. فرض کومه دا انتخاب کړ، نو دلته به تاسو د سیټي پر ځای البرټا ولیکئ او دلته به مینوالو تاسو ته موبایل شمیره درنه غواړي، فون شمیره ده او که د هوم شمیره ده، دلته به تاسو موبایل شمیره انتخاب کړئ. غټه ستونزه دلته دا ده چې زموږ افغانستان کې د پیپال اکاونټ جوړونکي دا شکایت کوي چې دلته موږ نه هیواد هم بل هیواد غواړي او کله چې بل هیواد ورته انتخاب کوو نو دلته د موبایل شمیره رانه غواړي. نو دلته موږ د موبایل شمیره له کوم ځایه کړو؟ نو مینوالو تاسو دې ته بالکل زړه مه وهئ چې دلته دغه شمیره موږ له کومه ځایه کړو. زه تاسو ته دا ښیم چې تاسو د کاناډا شمیره یا د امریکې شمیره په افغانستان کې څنګه جوړولی شئ او څنګه هغې ته میسج لیږلی شئ. دا ټوله طریقه به درته ښیم. اوس فقط تاسو په پیپل اکاونټ کې دا زده کړئ چې دلته دغه شمیره له کوم ځایه کړو. نو مینوالو په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله تاسو ته دغه طریقه ښیم چې څنګه موږ د کاناډا یا د امریکا یا د بل هیواد شمیره په خپل موبایل کې جوړولی شو او هغې ته میسیجونه او کال هم کولی شو. نو ډیره اسانه ده، په اسانۍ سره انشاءالله تاسو زده کولی شئ او تاسو ته به انشاءالله زه راتلونکي ویډیو په دې باندې جوړوم. دلته به تاسو مینوالو ډیت ورځ به ورکئ او د هم کې به تاسو مینوالو میاشت ورکړئ او همداشان دریم کې به تاسو کال ورکړئ د زیږېدو نیټه او دلته به مینوالو تاسو هر یو چې انتخابوئ د اکاونټ د څه دپاره تاسو غواړئ، زه بیزنس ورته انتخابوم، دا به انتخاب کړئ. دلته به تاسو مینوالو دا ټیک مار هم ولګوئ او دلته به مینوالو تاسو په اګری اینډ کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ. نو ستاسو اکاونټ به سالم سلامت جوړ شي، بې شکه هیڅ ستونزه به نه وي او هیڅ نوع مشکلات به نه پیښیږي، ستاسو اکاونټ به بالکل جوړ شي. نو کله چې جوړ شو دلته لوګ ان ګورئ، لوګ ان باندې چې کله کلیک وکړئ نو ستاسو اکاونټ به داخلیږي. نو مینوالو ما درته یو څو ټکي وښودل، یو دا چې افغانستان په دې کې نشته کې او دوهمه خبره ده چې په دې کې د موبایل شمیره موږ څنګه ورکولی شو. نو دغه دوه ستونزې وې، دا ما درته په ګوته کړې. نو دا خو ما درته وویلی چې تاسو هر هیواد غواړئ هغه انتخاب کړئ او دلته چې هره شمیره تاسو غواړئ تاسو ته زه ښیم چې څنګه یوه شمیره د پیپال لپاره جوړولی شو، یا د امریکې یا د کاناډا او یا هم د بل هیواد. نو هره شمیره چې تاسو وغواړئ موږ یې په اسانۍ سره جوړولی شو. نو دا وه د پیپال طریقه چې تاسو ته ما وښوده. انشاءالله چې تاسو به دا طریقه زده وي او که چېرته تاسو د نمبر د مشکلاتو سره مخامخ یاست، تاسو نمبر نه پیژنئ او تاسو دا باندې نه پوهیږئ چې څنګه موږ دلته د یو بل هیواد شمیره ورکړو، نو دا به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته درښیم. مینوالو که ویډیو مو خوښ شوی وي لایک او شیر یې کړئ او که هر څوک زموږ د یوټیوب چینل ته نوي راغلي وي او زموږ د یوټیوب چینل یې نه وي سبسکرایب، نو زموږ د یوټیوب چینل ضرور در سره سبسکرایب کړئ. دا چې زه بیا حاضرېږم تر ښه یم په پاک رب سپارم د الله په امان.